الله سره تعلق جوړیږي په تنهایی کې، نو هغه په څه سره؟ د الله په عبادت سره. الله رب العزت فرمایي فاعبد الله مخلصا له الدين، خالص کی عبادت الله لره. چې الله هر څه کوونکی ته، مشکل کشاته، حاجت رواته، حاجت سر کوونکی ته، یا الله عالم الغیب ته، حاجت رواته، حاجت سر کوونکی ته، یا الله کوټی قسمت کری کرنے والا الله، هغه ستا ذات دی. کله چې موږ د الله رب العزت عبادت وکړو، هغه د نمانځه په شکل کې، هغه د روژې په شکل کې، هغه د نوافل په شکل کې، هغه تهجد په شکل کې، هغه د قرآن د تلاوت په شکل کې، نو یقینا چې کله د الله رب العزت موږ عبادت وکړو، د عبادت سره سره د الله رب العزت اطاعت او د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اطاعت به پکار دی. تعلق بالله درېمه نسخه دا ده چې هغه اطاعت د الله، اطاعت د الله د رسول. ځکه قرآن مجید کې الله رب العزت فرمایي یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله واطیعوا الرسول. اے مؤمنانو، ستاسو د ایمان تقاضا دا ده چې تاسو د الله رب العزت اطاعت وکئ او د الله د رسول اطاعت وکئ، د الله د احکامو لاندې زندگی تیره کئ او د الله د پیغمبر د طریقو مطابق زندگی تیره کئ. د الله اطاعت څه دی؟ الله قرآن موږ ته رالېږلی دی د اصلاح دپاره، د انساني د تزکیت النفس دپاره. او د نبی علیه الصلاة والسلام د اطاعت مقصد دا دی، د نبی علیه الصلاة والسلام فرامین دی د انسان د اصلاح دپاره او تزکیت النفس دپاره.